الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر یقینا منگا درکړی تا ته ډیر خیر لوی خیرم درکړی دی چې هغه قرآن دی یا الکوثر حوض کوثر تی مراد دی یقینا منگ بدرکو تا ته حوض کوثر ډیر خیر لوی خیر فصل لربک نو عبادت بدنی کوا د پار در خپل وانحر قربانی کوا یعنی عبادت مالی کوا ان شانیک هو الابتر یقینا دشمن ستا بوی منډوته د دشمن به دی منډوتلی وي الله وی دو سیزونه مال راکا دو بتال درکما یو عبادت بدنی زما د پاره وکا دویم عبادت مالی زما د پاره وکا یو حوض کوثر بدل درکما او دویم دشمن به دی تباه کما